بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزیز طلبه. دا ویډیو ما ریکارډ کو انګریزي کې او چونکه دا ټاپک امپورټنټ او نو ما یې دا تاسو لپاره په پښتو کې زه وکم. زه به کې هغه ډیفینیشن انګریزي کوم په لکه پښتو کې دا ویډیو زه تاسو لپاره پښتو کې ریکارډ کوم. خو دا غنه مخکې دا میسج تاسو وګورئ چې دا ما تاسو لپاره دا کړی دی. Message tasu read ke subscribe, watch and listen carefully. Your attention matter. Participate in teaching learning process. Learn from all and contribute your share. The more you teach, the more you will learn. This ke matlab da de che izda kra ko sok da har cha na kai ko izda kra sare de YouTube ne kai ya da khpal margari ne kai ya da teacher ne kai no izda kra da har cha na pakar da او بیا چې سړی زده کړو شي نو بیا لکه زمونږ په جانب باندې مونږ چاته څه ښوي شو نو پکار چې مونږ وښیو او څومره چې مونږ چاته ښوول کوو نو هغه هم هغه څیز مونږ ته پخپله یادېږي. نو دا یو میسج اوس تاسو لپاره ما په پښتو کې ووې. اوس زه راځم سلایډ ته. نو دې کې دا زموږ سره ټاپک دی لینیر ډیفرنشل ایکویشن. دا چونکې اهم ټاپک دی نو ما ویل چې یاره زه دا به په پښتو کې ریکارډ کوو. لینیر ډیفرنشل ایکویشن نو دا موږ څه ته وایو؟ A linear first order equation is an equation that can be expressed in the form a1x divided by dx plus a0 xy is equal to bx. دا زموږ سره equation number 1 دی. په دې کې چې کوم زموږ سره دا coefficient دي a1x where a1x a0x and bx depend only on the independent variable x not y. د ټول نه مخکې خو یو ډیفرنشل ایکویشن کې دا پیژندل چې په دې کې ډیپینډنټ ویریبل څه دی، انډیپینډنټ ویریبل څه دی. دا بر چې کوم ویریبل وي په ډیفرنشل ایکویشن کې دا به همیشه زموږ سره ډیپینډنټ ویریبل. دلته چې هر ویریبل یي نو هغه به ډیپینډنټ وي او لاندې ویریبل چې دی دا به انډیپینډنټ ویریبل وي. نو داسې ډیفرنشل ایکویشن چې دی دا به زموږ سره لینیر ډیفرنشل ایکویشن کو چېرې په دې فارم کې او دا کم چې a1 a0 او b دی نو دا به فنکشن اف x وي، دا به فنکشن اف y نه وي. ځکه کو چېرې دا فنکشن اف y شي نو بیا دلته یو y دې ځایونو کې راځي یا y سکویر او دلته ورسره ډیرایویټیو دی. نو بیا چې کله y او دا ډیرایویټیو پروډکټ راځي نو هغه بیا لینیر نه وي بلکې نا لینیر طرف ته ځي. نو د لینیر پر شرط دا دی چې کو پرسکه په دې فارم کې نو په دې کې به دا چې کوم a1 a0 b دی نو دا به فنکشن اف x وي، فنکشن اف y به نه وي. اوس زه راځم هم دا ایکویشن دی په دې نیکسټ سلایډ باندې هم دا ایکویشن دی خو دا ډیوایډ کېږي په a1. نو کله چې دا موږ په a1 ډیوایډ کړو دلته به 1 شي او دا a0 به په a1 چې موږ ډیوایډ کړو نو دا به زموږ سره p شي px او کله چې موږ دا b ډیوایډ کړو په a1 نو دې ته به موږ q وایو. نو دا خبره زموږ سره په نیکسټ سلایډ کې ده او هغې نه بعد چې کوم ایکویشن زموږ سره راشي نو هغه به زموږ سره سټینډرډ فارم اف لینیر ډیفرنشل ایکویشن وي. دا لینیر لفظ چې دی نو د دې لینیر ډیفرنشل ایکویشن زموږ سره فرست آرډر لینیر ډیفرنشل هم کیدی شي، سیکنډ آرډر لینیر ډیفرنشل هم کیدی شي، تھرډ آرډر لینیر ډیفرنشل هم کیدی شي. نو موږ اوس راځو لینیر ډیفرنشل ایکویشن چې موږ په ښه طریقې سره دا وپېژنو چېرته دا لینیر ډیفرنشل ایکویشن څه ته وایي. د هغې دپاره موږ دا ډیفرنشل ایکویشن دلته موږ سره په سکرین ښکاري. دا لینیر دی خو په سټینډرډ فارم کې نه دی. نو چې کله موږ په a1x ډویژن وکړو نو دا به زموږ سره سټینډرډ فارم شي. خو ډویژن به موږ حل کولی شو چې کله زموږ سره دا a1x نان زیرو وي. چې کله دی نان زیرو نو حل به موږ ډویژن کوو. نو دا اوس نیکسټ سلایډ ته موږ راځو. We assume that the function a1 a0 and b are continuous on an interval and that a1 is not equal to 0 on that interval. Then on dividing by a1 we can rewrite equation 1 in the standard form. الته چې کوم زموږ سره هغه دلته a1 او دلته بیا زموږ سره هغه مختلفو کویفیشنټو نو هغه کویفیشنټ هغه دلته چې کوم a1 دی a0 دی b دی نو دا اوس موږ په دې باندې ډویژن کوم دلته به 1 شي او دلته به بیا د دې هغه ډویژن به p ته وایو، دلته ډویژن ته به موږ q وایو. نو دلته 1 راغلی او دلته چې کوم ډویژن هغې ته موږ p ویلی او دلته هغې ته موږ q وی. where p and q where p q are continuous function on the interval. نو بس په دې دوه سلایډو کې خو زموږ سره دا خبره وه چې هغه فرست مساوات هم لینیر و، دا هم لینیر دی خو دې فارم ته موږ
سټانډرډ فارم وایو دلته مونږ 1 راوستو ځکه چې مونږ په دې دغه باندې ډیویژن وکړو. اوس مونږ نیکسټ سلایډ ته راځو. په دې سلایډ کې زموږ سره دا کوم هیډینګ چې دی linear or non-linear نو دا مونږ پړاو an nth order differential equation is said to be linear if the function this is linear in the variable these. لکه مطلب دا دی چې کوم زموږ سره دلته هغه فنکشن دی نو دا فنکشن چې دی کو چېرې یو an nth order differential equation is said to be linear if the function this is linear in the variable this. لکه دې ځای کې چې کوم زموږ سره ویریبلز دي x دی y دی y ډیش دی y ډبل ډیش دی yn دی نو کو چېرې د دې دا ټولو دا پاور زموږ سره ونی د دې لینیر مطلب دا دی چې د دې ټولو دا پاور به ونی او بیا لکه دا فنکشن چې دی کو چېرې د دې سره متعلقه ډیفرنشیل اکویشن دا وي نو بیا دا زموږ سره څه شی دی دا زموږ سره nth order ډیفرنشیل اکویشن دی او دا لینیر دی. nth order linear differential equation په دې کې چې کوم an دی یا an minus 1 دی یا a1 دی یا a0 دی نو دا ټول فنکشن اف x دی او په دې differential equation کې چرته هم مونږ ته هغه ډیپندنت ویریبل y هغه پاور د 1 نه علاوه بل ځکه دې کې مونږ لیکلی دي چې دا y چې دی نو دا به لینیری لکه د دې پاور کو دا y چې دلته موجود وي نو د پاور به ونی کو چېرې دا ډیراویټیوز دلته موجود وي نو د هغوی هول پاور به ونی. نو په دې مساوات کې زموږ سره چېرته هم داسې دغه نشته ټرم نشته هغه کې د واي پاور د 1 نه علاوه یا 2 یا 3 یا 4 د دې نه علاوه په دې ډیفرنشیل اکویشن کې زموږ سره داسې ډیراویټیو نشته چې د هغې پاور د 1 نه علاوه څه بل سي یعنې 2 3 4 نو داسې قسمه ډیفرنشیل اکویشن ته مونږ nth order linear differential equation وایو او دلته یو څو خبرې دي دا یې زده کړه دا یاد ساتل غواړي. there are no multiplications among dependent variables. د دې خبرې مطلب دا چې د ډیپندنت ویریبل چې هغه زموږ سره وای دی د دې په منځ کې به ضرب نه وي لکه وای سکویر به نه وي وای کیوب به نه وي وای پاور 4 به نه وي نو لکه داسې څیزونه به نه وي. بله خبره سره and their derivatives لکه د ډیراویټیو به د خپل ځان سره ضرب نه وي د دې نه علاوه د ډیراویټیو به د وای سره ضرب نه وي نو د وای او د هغې د ډیراویټیو په خپلو کې ضرب نه وي د دې نه علاوه د ډیراویټیوز به په خپلو کې ضرب نه وي او دا all coefficients are function of independent variable او کوم چې د ډیراویټیوز دی د خواته چې کوم دا کوافیشنټ دی نو دا به ټول فنکشن اف x وي او فنکشن اف y به نه وي ځکه کو چېرې دا فنکشن اف y شي نو بیا دلته پراډکټ زموږ سره راځي لکه product of dependent variable with any of its derivative دا بیا نان لینیر کی نو چې کله زموږ سره دا خبرې هوړ کیږي نو بیا موږ داسې ډیفرنشیل اکویشن ته linear differential equation of nth order وایو او لاندې زموږ سره دا سنټنس تاسو وګورئ a non-linear ODE is one that is not linear that is does not have the above form کو چېرې دا خبرې په یو ډیفرنشیل اکویشن کې نه وي او دا فارم یې نه وي نو داسې ډیفرنشیل اکویشن ته موږ نان لینیر وایو. اوس موږ راځو نیکسټ سلایډ ته دې کې تاسو وګورئ linear or non-linear differential equations are said to be non-linear if any product exists between the dependent variable and its derivative. Between the dependent variable and its derivative or between the derivative themselves. دا لکه دې کې دا دوه خبرې انتهایی اهم دي. دوی وایي چې یو ډیفرنشیل اکویشن هغه به نان لینیري کو چېرې په دغه اکویشن کې د ډیپندنت ویریبل په خپلو کې ضرب وي یا د ډیپندنت ویریبل د ډیراویټیو سره چېرې ضرب وي یا د ډیراویټیو په خپلو کې ضرب وي نو داسې ډیفرنشیل اکویشن به نان لینیري لکه دا زموږ سره دا مساوات چې کوم دی په دې ځای کې زموږ سره ډي وی بای ډي هول سکویر د دې مطلب دا دی چې د ډیراویټیو د فرست آرډر ډیراویټیو د خپل ځان سره ضرب دی نو پاور زموږ سره 2 شو نو چې کله ډیراویټیو که هغه فرست آرډر دی که سیکنډ دی که تھرډ دی او د هغې پاور لکه د 1 نه علاوه 2 3 4 5 داسې راتلو نو دې مطلب چې د دو په منځ کې پراډکټ دی او چې کله لکه دلته پاور د 1 نه علاوه وي نو دی به بیا نان لینیري نو د دې ټرم د وجې نه چې دلته دا 2 دی دا ډي وی بای ډي 2 ځله ملټیپلیکیشن د دې په منځ کې دی نو لہٰذا د دې ټرم د وجې نه دا ټول ډیفرنشیل اکویشن چې دی نو دا
نان لینیر دی. البته کو د دې آرډر مونږ چې کوو د دې ډیګري مونږ چې کوو نو د آرډر متعلق مونږ دا ویلو شو چې دا تھرډ آرډر دی ځکه چې دلته زموږ سره هایست آرډر ډیرایویټیو 3 دی. بیا د دې چې کوم هول پاور دی نو د دې فرست ټرم هول پاور 1 دی نو دا زموږ سره فرست ډیګري ډیفرنشل اکویشن دی یعنی تھرډ آرډر او فرست ډیګري ډیفرنشل اکویشن. بیا لاندې ډیفرنشل اکویشن ته چې مونږ وګورو نو وای سکویر دلته دی. وای زموږ سره څه شی دی چونکې دا وای دلته موږ ته ښکاري دا زموږ سره ډیپینډنټ ویریبل دی. نو چې کله ډیپینډنټ ویریبل د هغې د خپل ځان سره ضرب وي لکه وای سکویر وي وای کیوب وي یا وای پاور 4 نو دی به بیا نان لینیر نو زموږ سره دا کوم دوه ډیفرنشل اکویشن چې دي دا دواړه زموږ سره نان لینیر دي او دا فرست ون چې دی نو دا تھرډ آرډر او فرست ډیګري ډیفرنشل اکویشن دی. دا لاندې چې کوم دی نو دا فرست آرډر او فرست ډیګري ډیفرنشل اکویشن ځکه چې دلته د دې هایست آرډر ډیرایویټیو 1 دی او هول پاور هم 1 دی. دا فرست آرډر او فرست ډیګري ډیفرنشل اکویشن دی خو دواړه زموږ سره نان لینیر دي. و دې ځای کې زموږ سره دا چې کوم ډیفرنشل اکویشن دی نو دې ځای کې اوس موږ څه چیک کوو which of the following are first order linear differential equation. دوی چې یاره دا لاندې چې څومره ډیفرنشل اکویشن دي په دې کې کم زموږ سره فرست آرډر دی او ورسره لینیر ډیفرنشل اکویشن دی. اوس لکه دا لینیر ډیفرنشل اکویشن دا داسې هم کیدای شي چې د فرست آرډر نه علاوه دا سیکنډ آرډر وي دا تھرډ آرډر وي دا فورث آرډر وي. نو دوی وایي چې هغه لینیر ډیفرنشل اکویشن تاسو وګورئ چې هغه فرست آرډر وي. نو که موږ د فرست ډیفرنشل اکویشن ته وګورو نو دا یو خو دا پیژندل دي چې یاره په دې کې ډیپینډنټ ویریبل څه دی نو پی پکې ډیپینډنټ ویریبل او ټي پکې انډیپینډنټ دی. نو دا ډیفرنشل اکویشن چې دی دا زموږ سره فرست آرډر لینیر ډیفرنشل اکویشن دی. دا زموږ سره فرست آرډر لینیر ډیفرنشل اکویشن دی. اوس دا چې دی نو دا زموږ سره د دې ټرم د وجې نه دا نان لینیر دی لکه دا یو چې دی نان لینیر دا بی چې دی دا نان لینیر ډیفرنشل اکویشن دی او دا زموږ سره نان لینیر دی او دا سی والا دا ډیفرنشل اکویشن چې دی نو دا زموږ سره چونکې هایست پاور دلته 2 دی او زموږ سره اصول دا دی چې د ډیرایویټیو پاور به د 1 نه علاوه ادر ایکسپوننټ نه وي. نو دا سی چې دی نو دا هم زموږ سره لینیر ډیفرنشل اکویشن نه دی. دا زموږ سره لینیر ډیفرنشل اکویشن نه دی. اوس دا ډي والا ډیفرنشل اکویشن چې دی نو په دې ځای کې زموږ سره دلته هول پاور 1 دی دلته هول پاور 1 دی د دې نه علاوه د دې ډیرایویټیو سره دلته چېرته ډیپینډ ویریبل ضرب نشته دلته ضرب نشته. نو دا زموږ سره څه شی دی دا زموږ سره سیکنډ آرډر لینیر ډیفرنشل اکویشن دی. لکه اوس دلته موږ وایو لینیر ډیفرنشل اکویشن نو دا والا لینیر ډیفرنشل اکویشن خو دی خو فرست آرډر نه دی لکه سیکنډ آرډر دی. اټ از سیکنډ آرډر لینیر ډیفرنشل اکویشن. نو لینیر دی خو لکه د دې دپاره انسر نه ورکوي البته زموږ سره سیکنډ آرډر لینیر ډیفرنشل اکویشن دی. اوس دا ای والا چې دی نو دې ته که موږ وګورو نو زموږ سره چې کوم ډیرایویټیوز دي نو هغې پاور 1 دی د دې نه علاوه د ډیرایویټیو خواته چېرته ډیپینډنټ ویریبل نشته په ضرب کې او بیا چې کوم ډیپینډنټ ویریبل د هغې پاور هم لکه 1 دی. نو دا لینیر ډیفرنشل اکویشن چې څومره پراپرټیز دي هغه دلته هوړ کیږي. نو دا خو د ټول نه مخکې لینیر ډیفرنشل اکویشن دی. د دې نه علاوه فرست آرډر دی ځکه چې دلته ډي وی بای ډي ایکس موجود دی او هایست آرډر دی. نو لکه دا فرست آرډر ډیفرنشل اکویشن دی او لینیر هم دی. نو لہذا دا ډیفرنشل اکویشن زموږ سره د دې لپاره هغه آنسر دی. بیا دلته چې کوم ډیفرنشل اکویشن دی نو دا زموږ سره لینیر ډیفرنشل اکویشن دی ځکه چې هغه خصوصیات موجود دي او هایست آرډر پکې 1 دی نو د فرست آرډر هم دی. نو دا ډیفرنشل اکویشن هم زموږ سره د دې آنسر دی. نو اوس دلته چې موږ کم ټیک مارک وکړل زموږ سره لکه دا درې کم لاینونه چې دي نو دا خو کلیرلی آنسر دی. دا چې کم کراس دي نو دا نان لینیر دی او دا یو ډي چې دی نو دا لینیر دی خو لکه فرست آرډر نه دی بلکې سیکنډ آرډر دی. اوس دې ځای کې چې کوم زموږ سره ډیفرنشل اکویشن دی نو دا مطلب څه دی فرست آرډر نان لینیر. اوس یو سړی به وایي چې دا کم ډیفرنشل اکویشن دی نو دا نان لینیر دی. نان لینیر په دوه خبرو باندې دی. یو خو لکه د ډیرایویټیو پاور چې دی هغه د 1 نه علاوه دی د دې 2 د وجې نه دا ټول ډیفرنشل اکویشن نان لینیر دی. دویمه خبر دا دی چې د ډیرایویټیو سره د وای پراډکټ دی نو چې کله د ډیپینډنټ ویریبل
او د ډیرایویټیو پراډکټ راشي نو دی به نان لینیر دی. نو لکه دویمه خبره دا شوه چې د دې د وجې دا نان لینیر دی. درېیمه خبره دا چې ډي وای بای ډي سره دلته بیا د وای ضرب دی نو د دې دریو خبرو د وجې نه دا ډیفرنشیل اکویشن زموږ سره نان لینیر دی. نو دا پوینټ نوٹ کول دي. اوس دې ځای کې زموږ سره څه دي linear differential equation of second order. linear differential equation of second order نو دا مونږ ریډ کوو. the general second order linear differential equation is اوس دا چې کوم مساوات دی دا نو دې ته که مونږ وګورو نو دا لینیر دی ځکه چې ډیپینډنټ ویریبل چې کوم وای دی د هغې چې څومره ډیرایویټیوز دي یو دا ډیرایویټیو دا د دې هول پاور 1 دی نو یو خاصیت شو. بیا چې کوم وای دی نو د هغې هول پاور د 1 نه علاوه څه بل څه نشته. بیا چې دریم خاصیت مونږ وګورو نو د وای یا د وای پراډکټو د خپلې ډیرایویټیو سره چېرته نشته لکه دا وای زموږ سره دې ځای کې نشته دلته نشته نو لحاظه دا زموږ سره لینیر ډیفرنشیل اکویشن دی خو د سیکنډ آرډر والا آپ سیکنډ آرډر. اوس دا ډیفرنشیل اکویشن مونږ په آدر فارم کې هم داسې لیکلی شو لکه مونږ ډبل ډي نوټیشن په ځای مونږ پرایم نوټیشن هم یوز کولی شو. او دلته چې کوم پی کې او آر دي نو دا فنکشن آف ایکس دی او وای نه دی ځکه که چېرې دا فنکشن آف ایکس نه علاوه فنکشن آف وای شي نو بیا هغه کنډیشن فیل کیږي. بیا د وای او د ډیرایویټیو ضرب راځي نو د هغې د وجې نه بیا دې ته مونږ لینیر نه شو ویلی بلکې مونږ به ورته نان لینیر. نو په دې سکرین باندې چې کوم ډیفرنشیل اکویشن دی نو دا لینیر ډیفرنشیل اکویشن آف سیکنډ آرډر دی. بیا رولز ټو سالو ا لینیر ډیفرنشیل اکویشن. اوس یو ډیفرنشیل اکویشن به مونږ څنګه حل کوو. ډیفرنشیل اکویشن چې هغه لینیر وي نو هغه به د ټول نه مخکې مونږ داسې حل کوو چې مونږ به یې سټینډرډ فارم ته راولو. دا کوم په سکرین باندې چې زموږ سره کوم دا فارم دی نو دا سټینډرډ فارم آف لینیر ډیفرنشیل اکویشن دی. د دې نه علاوه دا پیژندل دي چې یاره په دې ډیفرنشیل اکویشن کې زموږ سره ډیپینډنټ ویریبل څه دی نو دا وای چې دی دا ډیپینډنټ دی. دا وای به مونږ دلته وګورو او د دې وای نه علاوه چې زموږ سره دلته هر څه وي هغه ټول به مونږ راوالو او هغه به مونږ ای پاور انټیګرل آف پی ډي ایکس ولګو. لکه دلته چې هر څه دي نو چې کله مونږ انټیګریټنګ آی اف مطلب انټیګریټنګ فیکټر چې کله مونږ انټیګریټنګ فیکټر معلومو نو ای ریز ټو د پاور انټیګرل پی ایکس ډي ایکس هغه په دې ځای کې مونږ پوټ کوو. د وای دلته چې کوم ویریبل دی نو هغه به پرېږدو او ادر ایوریثینګ به مونږ دلته ولګو او ای ریز ټو پاور انټیګرل او بیا به دا حل کو. کله چې د دې ریزلټ مونږ سره راشي نو ملټیپلای د اکویشن بای انټیګریټنګ فیکټر. بیا به دا سیز مونږ راوالو دواړه سایډ ته به مونږ د دې ملټیپلیکیشن وکړو انټیګریټ د لاست اکویشن او بیا به مونږ دلته چې د کیو سره چې کوم انټیګریټنګ فیکټر ملټیپلای دی نو هغې به مونږ انټیګریشن وکړو او لیفټ سایډ ته چې دی نو دا وای به راشي او خواته به سره انټیګریټنګ فیکټر راشي. لکه لیفټ سایډ ته به وای n to integrating factor راشي او رائټ سایډ کې به زموږ سره انټیګرل آف کیو n to i f dx پلس سی راشي او هغه بیا مونږ حل کو. نو دې باندې اوس مونږ نیکسټ سلایډ ته راځو. دوه درې سلایډ د دې په ورکینګ رول دي دته اوس تاسو وګورئ. دې ځای کې په سکرین باندې زموږ سره فرست آرډر لینیر ډیفرنشیل اکویشن ښکاري سټینډرډ فارم آف لینیر ډیفرنشیل اکویشن. نو د ټول نه مخکې به موږ څه چل کوو چې د وای نه علاوه چې کم دلته پینک کلر دی نو دا به راوالو او دا به ای پاور انټیګرل پی ایکس ډي ایکس کې ولګو. د څه دپاره لګو چې یاره موږ سره انټیګریټنګ فیکټر راشي. کله چې دا راشي نو بیا به ملټیپلای د انټایر اکویشن بای 8 بیا به ټول اکویشن په دې انټیګریټنګ فیکټر کې ول ضرب ورکو. لکه اوس دلته دوه ټرمز دي نو انټیګریټنګ فیکټر د فرست ټرم سره او ورسره د سیکنډ سره دلته موږ ته ښکاري. اوس لکه دا لیفټ سایډ چې دی نو دې کې زموږ سره د دوو ټرم سم دی. دا په اصل کې د دوو فنکشن هغه ډیرایویټیوز دي. اټ از د ډیرایویټیو او د پراډکټ آف ټو فنکشن. دا لیفټ سایډ به موږ څه چل کوو آیډنټیفای د لیفټ هینډ سایډ as the product rule with the two function being the integrating factor and the unknown function y. لکه دې ځای کې به مونږ وګورو نو دا کوم چې دلته دی نه دا زموږ سره یو فنکشن شو او دا دغه سیکنډ فنکشن ډیرایویټیو دی. بیا دا وای چې کوم دلته ډیفرنشیبل د دې ډیرایویټیو شوی دی نو دې ځای کې دا اسی موجود دی او دلته چې کوم دا انټیګریټنګ فیکټر دی نو دې سیکنډ ټرم کې د انټیګریټنګ فیکټر زموږ سره ډیفرنسیشن موجود دی. مطلب دا شو
چې زمونږ سره فرست ټرم کې انټیګریټینګ فیکټر دی او ډیرایویټیو اف ډیپندنت ویریبل دی. بیا په دویم ټرم کې زمونږ سره د انټیګریټینګ فیکټر ډیفرنسیشن شوی دی او ډیپندنت ویریبل اسی موجود دی. نو دا پروډکټ رول دی. نو د هغې د وجې نه موږ دلته پروډکټ رول ولیکو او رایټ سایډ په خپل ځای. اوس دواړه سایډ ته به موږ انټیګریشن وکړو، لیفټ سایډ ته به دا دواړه موږ داسې کینسل کړو او دا به دلته راشي. دې ځای کې اوس موږ سره څه ښکاري او دا سیز به موږ دلته ولګوو پلس سی به ورسره ولګوو. اوس په دې ځای کې زموږ سره خو انټیګریټینګ فیکټر دی n to y چې کله هم موږ جنرال سولوشن لیکو نو موږ به ډیپندنت ویریبل y راوالو، ډاټ په ولګوو او آی اف په ولګوو. لکه دا سیز چې موږ ته ښکاري نو دا هغه آی اف دی او دې طرف ته به کیو راوالو او آی اف کې به ضرب ورکو او چې کله دلته کم ډي ایکس دی نو دا ډي ایکس دلته چې کم ډي ایکس دی نو د دې ډي ایکس په لحاظ سره به موږ انټیګریشن وکړو او پلس سی به ولګو. نو په دې طریقه باندې به زموږ سره یو فرست آرډر لینیر ډیفرنشل اکویشن حل کیږي. نو دا اوس موږ راځو نیکسټ سلایډ ته. دا هم دغه سلایډ دی خو لږ صفا دی ځکه ما راغستی تېر دا لږ آزاد دی نو دا لږ کلیر دی. نو دا زموږ سره سټینډرډ فارم دی. پی کیو چې دی دا فنکشن اف ایکس هم کیدي، دا به فنکشن اف ایکس یا کانسټنټ وي، مطلب چې د فنکشن اف ایکس نه علاوه کانسټنټ هم کیدی شي. دواړه سیټ ته به موږ ضرب ورکړو، دغه به موږ ضرب ورکړو. بیا دا چې دی نو دا اوس چې کوم سلایډ موږ ووې دا په اصل کې د دې دوو فنکشن هغه پروډکټ رول اف ډیفرنسیشن دی او دا رایټ سایډ په خپل ځای. بیا به دواړه سایډ ته موږ انټیګریشن وکړو نو دلته ډي بای ډي ایکس او انټیګرل ساین به کټ شي او دا بل سایډ به په خپل ځای شي او کانسټنټ. نو دا زموږ سره جنرال سولوشن دی. جنرال سولوشن به موږ داسې یاد ساتو چې کوم دلته کوم هغه ډیپندنټ ویریبل دی هغه به موږ راوالو او انټیګریټینګ فیکټر کې به ضرب ورکړو، بیا به انټیګریشن لګو، دا کیو به راوالو او دا انټیګریټینګ فیکټر به بیا ولګو او دلته به چې کله دلته ډي ایکس دی نو خواته به سره ډي ایکس ولګو سی او په دې طریقه به موږ کوېسچن حل کوو. دا هم دغه سلایډ دی خو لږ چونکې د لیفټ سایډ ته چې کوم پروډکټ رول یوز شوی دی نو لږ هغه ایکسپلین شوی دی دلته. نو دا ځکه موږ بیا دا سلایډ راواغېستو چې موږ هغه لیفټ سایډ کې چې کوم پروډکټ رول دی هغه موږ ته کلیر شي. اوس دې ځای کې که موږ وګورو نو په دې ځای کې زموږ سره دا انټیګریټینګ فیکټر لیفټ سایډ ته ملټیپلای دی، رایټ سایډ دی. اوس دا چې کله موږ د بریکټ ته ورنه راباسو نو زموږ سره دا ریزلټ دی او رایټ سایډ خو د اخره پورې روان دی سیم ټو سیم. اوس چې موږ دې ته وګورو نو دا سیکنډ لاین کې زموږ سره دی ډي وی بای ډي ایکس یعنی ډیرایویټیو اف وائی n to انټیګریټینګ فیکټر پلس اوس دا وائی دلته په فرست ټرم کې ډیفرنشیټ شوی دی نو دلته به اسی والو او په دې دویم ټرم کې زموږ سره انټیګریټینګ فیکټر هغه ډیفرنسیشن ښکاري او د انټیګریټینګ فیکټر چې کوم ډیفرنسیشن دی نو په تھرډ لاین کې هغه ډېر کلیر دی. لکه دې کې ډېر کلیرلی موږ ته ښکاري هغه پروډکټ رول فرست فنکشن ډیرایویټ اف سیکنډ پلس سیکنډ ډیرایویټ اف فرست. نو د انټیګریټینګ فیکټر چې کله موږ ډیفرنسیشن کوو نو ایکسپوننشل فنکشن همیشه موږ واپس الو او بیا چې د ای د پاسې کم پاور دی د هغې موږ ډیفرنسیشن کوو نو ډیرایویټیو اپریټر او انټیګرل ساین یو بل کټ کړي نو زموږ سره ورسره خواته دلته دا کم پی ایکس چې لګېدلی دی نو دا په چین رول باندې چې کوم د ای د پاسه څه دی دا د هغې ریزلټ دی. نو دا سیکنډ لاین کې چې کوم پروډکټ دی هغه موږ ته ډېر په تھرډ لاین کې ډېر کلیرلی ښکاري. د دوو فنکشن هغه چې کوم پروډکټ رول دی هغه دی او هغه دوه فنکشن دلته بیا موږ دلته ولیکل او د هغې نه بعد لاندې چې څومره پروسیجر دی هغه سیم ټو سیم دی. خو دا یو خبره بار بار موږ ریپیټ کړه چې کله موږ د یو ډیفرنشل اکویشن جنرال سولوشن لیکو نو موږ به راوالو ډیپندنټ ویریبل ضرب انټیګریټینګ فیکټر is equal to integral q او multiplied by integrating factor او بیا دلته موږ کله نه کله چې کله موږ دلته په لیفټ سایډ کې وای اخیستي نو په رایټ سایډ کې به موږ ورسره ډي ایکس لګو، خو په لیفټ سایډ کې موږ ایکس راغیستي نو دلته به ورته موږ ډي وای لګو. نو دا څه ټریکس دي دا به یاد ساتل غواړي. اوس راځم دا اوس زموږ سره یو دوه اګزامپل دي نو دا دلته تاسو وګورئ چې یو ډیفرنشل اکویشن چې هغه لینیر وي او فرست آرډر دا به موږ څنګه حل کوو. نو دې حل کولو لپاره زموږ سره ټول عام خبر دی چې یاره موږ د ډیپندنټ ویریبل او انډیپندنټ ویریبل وپېژنو
ځکه چې که مونږ ډیپندنت ویریبل او انډیپندنت ویریبل ته خیال نه کوو نو مونږ به پی غلط رالو، پی به زموږ نه غلطیږي، نو چې پی غلط شو نو ټول سوال زموږ سره غلط شو. نو تاسو اوس دې ته وګورئ چې په دې سوال کې زموږ سره دې کوېسچن کې زموږ سره چې کوم دغه دي لکه دې کوېسچن کې دا ایکس چې دی نو دا زموږ سره ډیپندنت ویریبل، نو دا ایکس چې دی دا خو به بالکل مونږ نه رالو. د دې ایکس نه علاوه د دې کې چې کوم ټرم دی د دې ایکس نه علاوه چې هر څه دي هغه به مونږ راولو، هغې ته به مونږ پی وایو. لکه دې ځای کې ورته اوس مونږ ویلی دی چې د دغه ځای کې څه وو هغه مونږ راواخیستل. بیا دلته چې هر څه دي هغه به زموږ سره کیو شي. نو دا پوینټ خو پکې نوټ کول دي، دا پوینټ نوټ کول دي چې یاره ډیپندنت ویریبل څه دی نو هغه به دلته پرېږدو، ادر ویلیوز به راولو هغې ته به پی وایو او رایټ سایډ ته به کیو وایو. بیا انټیګریټنګ فیکټر چې کله مونږ معلومو نو مونږ لیکو ای ریز ټو دی پاور انټیګرل پی ایکس डी انټیګرل پی डी ایکس پی انټیګرل ګورو و دلته به مونږ لیکو ای ریز ټو پاور انټیګرل، مونږ خو عام طور لیکو پی ایکس डी ایکس، خو دلته به پی ایکس डी ایکس نه لیکو، دلته به مونږ لیکو ای ریز ټو پاور انټیګرل پی واي डी واي، ځکه چې دلته डी واي دی او دلته هم فنکشن اف واي دی. نو دې ځای کې به لیکو ای ریز ټو پاور انټیګرل پی واي डी واي. نو چې کله دا موږ ولګو نو ای ریز ټو پاور انټیګرل ماینس 1 بټه واي डी واي، نو دا به زموږ سره شي ماینس لاګ واي. بیا دا ماینس به مونږ د واي ته راولو، ای او لاګ به کټ کړو نو واي پاور ماینس 1 به 1 بټه واي شي. او بیا زموږ سره چې کوم فارموله دلته مونږ لیکلې ده نو مونږ به دا ایکس چې کوم دی دا به همیشه دلته راوالو، انټیګریټنګ فیکټر کې به ضرب ورکو، بیا به کیو واي رالو. دلته به کیو واي ځکه رالو چې دا فنکشن اف واي دی او دلته موږ ته ښکاري نو کیو واي انټیګریټنګ فیکټر डी واي پلس ای. دا دې پوینټ ته نوټ خامخا خیال وکړئ چې دا डी واي چې دی دلته چې کوم لاندې سی وي هغه به دلته راځي او بره چې سی نو هغه به دلته راځي. باقي بیا دې کې څه نشته، دلته ویلیوز پټ شوې او زموږ سره دې ځای کې چې کله لکه موږ پوټینګ وکړو نو واي سکویر او واي به کینسل شي، نو دلته به راشي 2y او انټیګرل 2y نه راځي واي سکویر اوور 2، نو 2 به کینسل شي دا به راشي. نو فاینلي دا زموږ سره انسر دی. دې ځای کې ما لږ انفارمیشن ورکړی دی، دا ډیفرنشل اکویشن دلته واپس ما لیکلی دی، دلته مونږ ورته څه ویلي دي ټیک آل وایز پار پی. لکه دلته چې کوم ایکس دی نو ایکس به مونږ پرېږدو او پی چې مونږ سلیکشن کوو نو مونږ وایو ټیک آل وایز پار پی، لکه د ایکس نه علاوه ایوریثینګ به راوالو. بیا ټیک ایکس ان د جنرل سولوشن اف ډیفرنشل اکویشن از لینیر ایکس. دلته ما لیکلي چې یاره مونږ به ایکس رالو په جنرل سولوشن کې به ایکس لیکو کو چېرې دا مساوات زموږ سره ډیفرنشل اکویشن لینیر ډیفرنشل اکویشن ان ایکس وي. لکه دا زموږ سره څه دی دلته ما لیکلي دي لینیر ډیفرنشل اکویشن ان ایکس، چې دلته کوم ایکس دی نو د دې د وجې نه موږ دا لینیر ډیفرنشل اکویشن ان ایکس دی، نو دغه ایکس به دلته راوالو. نو به دا یو څو پوینټس دي او دا اوس موږ آخري کوېسچن ته ځو. دې ځای کې زموږ سره دا کوم کوېسچن چې دی نو دې ته لږ خیال وکړئ. دې ځای کې دا ډیفرنشل اکویشن چې دی لاول خو دا پېژندل دي چې یاره دا لینیر ډیفرنشل اکویشن of first order دی او کو نه دی. نو دا لینیر ډیفرنشل اکویشن of first order ځکه دی چې په دې کې د وای چې چېرته موږ ته ښکاري د هغې پاور 1 دی، چېرته چې موږ د وای ډرایویټیوز ګورو د هغې هول پاور 1 دی. اگر دلته وای پاور 1 دی دلته د دې ډرایویټیو هول پاور 1 دی، نو دا فرست آرډر لینیر ډیفرنشل اکویشن دی. بیا ډیپینډنټ ویریبل پیژندل چې هغه څه دی نو هغه دا وای چې دی نو دا زموږ سره ډیپینډنټ دی، نو د دې وای دا به موږ دلته وګورو نو دا وای به موږ نه رالو، د وای نه علاوه 1 اوور ایکس به موږ راوالو، نو هغه دلته موږ ته ښکاري دا یو پوینټ دی، اهم پوینټ دی، نو دا به پکې نوټ کول غواړي. لکه د وای نه علاوه چې کوم 1 اوور ایکس دی به راوالو، رایټ سایډ ته چې کوم ویلیوز دي هغه به زموږ سره فنکشن کیو شي. او بیا د دې دا کوم فارم چې دی نو هغه دلته زموږ سره ښکاري چې یاره دا شی دا مساوات موږ داسې لیکلی شو او د دې درېیم واړو سیم فارم دی. نو چې کله دا سیم فارم وي نو دې مطلب چې دا فرست آرډر لینیر ډیفرنشل اکویشن دی، دا اوس به موږ حل کوو. انټیګریټنګ فیکټر خو به موږ په دې فارموله حل کوو، خو د هغې نه مخکې چې کوم انټیګرل پی ډي ایکس دی نو هغه دلته موږ حل کوو. انټیګرل پی ډي ایکس کې د پی قیمت زموږ سره 1 اوور ایکس دی او دا لاګ ایکس دی.
دا log x به د e د پاسه مونږ ولګو دا به داسې کټ کو e او log به کټ کو نو x راغی دا x زمونږ سره به اوس مونږ راوالو او جنرال سولوشن چې لیکو نو دا y چې کوم ډیپندنت ویریبل به راوالو انټیګریټینګ فیکټر انټیګرل q اوس دا q چې دی دا څه شی دی دا x والا فنکشن دی دا q په اصل کې دی دلته ښکاري qx نو دا د انټیګرل qx انټو انټیګریټینګ فیکټر dx دا dx مونږ ولې راغستی ځکه چې دلته لاندې دلته dx دی مونږ ځکه راغستی دلته مونږ y ولې راغستی ځکه چې دلته y دی او پلس c نو چې دلته اوس مونږ دا انټیګریټینګ فیکټر پټ کړو نو انټیګرل x پاور 4 چې دی انکریز د پاور اینڈ ډیوایډ بای د پاور او دا لیفت سایډ نو دا زموږ سره فاینلی آنسر راغی تھینک یو